دغرنگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ټول زیات په دیوانی عمل کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تر ابو طالب هغه چکل د مرغ وخت کې نبی صلی اللہ علیہ وسلم هغه خو راغه او غتی د نصیحت کو چې کلمه وایا اے عمو قل لا اله الا الله کلمه احاج لك بها عند الله اے تر تی داسې کلمه وایا چې زه سبا الله ته دوام چې زما تر کلمه وایا الله چته د الله د ور نه خلاص شي دا نبی صلی الله علیه وسلم حرس بدی باندې چې هغه خپل خپلوانو ته خپل تر د کلمه وخی چې هغه د ور نه بچ کی او دا آیت کلمه چې ما کوم نستلې او بدی ک الله فرمایي چې فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم دا خبر نزدیره چې تاسو اي تاسو نزدې اي ان تولیتم کتر تاسو د لاره توحید نه مخواړو یا تاسو د جهاد نه مخواړو تاسو به سوکي ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم نزدیره دا خبر چې تاسو به زموږ کې فساد وکي تاسو به کوم د جاهلیت په زمانه کې تاسو کوم عمل کو تاسو به الټا غي ته واپس شي بیا چې د لاره توحید نه مخواړو د جهاد نه مخواړو تاسو بجاهلیت ته واپس شي او جاهلیت کې تاسو کوم کارونه کول ان تفسدوا في الارض فسادم کو وتقطعوا ارحامكم اغفلا فالوليم دا نه پاللا او بیا الله فرمایي اولئك الذين لعنهم الله فاصمهم واعمى ابصارهم دا خلق ته چې الله بدی باندې لعنت کړی دی واصمهم فاصمهم واعمى ابصارهم دوی الله بصیرت چې کوم نه دایلون کړی دوی سره بصیرت نشته کوم خلق فالوليم نه پالي ابن كثير رحمه الله بدي آيات كي فرمايتي وهذا نهي عن الإفساد في الأرض عموما وعن قطع الأرحام خصوصا ابن كثير رحمه الله فرمايتي دا بدي آيات كي منا دا فساد قويتنا بزمكة كي عام أو خاص كر دخبل ولي نبال لدنا قطع الأرحام وشكم دي بدي كي سخطة منا لغلا بدي حديث كي